فأعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي دجوان لار وراند كون كي مولوي محمد ياسين فهم مرر في ثرى قدميك خدي حين ألقاك دجوان لار أروي الترب من دمعي سرورا في محياك لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خبرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خبرونې موضوع بیا هم د مخکینیو خبرونو پای دی. په مخکینیو خبرونو باندې موږ په دې باندې وغږېدلو، هغه څوک یا هغه انسان چې د هغه په زړه کې ایمان پروت وي، د هغه نجات یقیني ده. یو ورځ به الله رب العزت جنت ته داخلوي. او که عقیده صحیح نه وه، په هغه کې ایمان نه و، په زړه کې ایمان نه و پروت، د هغه که عقیده کفري او شرکي عقیده وه، نو دا شرکي به عقیده به د هغه د همیشه تباهي او بربادي لامل او سبب جوړي. خو زه غواړم دلته ځینې نوسورتانو او مسلمانانو د یو غلط فهمي ازاله وکړم. زموږ مسلمانان او مسلمانان یو نه یو ورځ به ضرور نجات د هغو وشي، او په دې فکر او په دې اندیشه کې دي چې الله رب العزت به موږ په خپل فضل او کرم سره معاف کړي، او که د ګناهونو سزا هم موږ ته راورسېده، بیا هم یو څو ورځې د جهنم سزا میلاوېدو نه به پس من ته نجات میلاوشي او موږ به جنت ته لاړ شو. او په دې غلط فهمي کې پراته دي، بیا پرله پسې ګناهونه کوي، د توفیق توفیق دوی ته نه کیږي. نو بس دا خیال یې په زړه کې پروت دی چې کله خو به جنت ته داخلیږو. په دې فکر کې دي د ګناهونو په وجه دلته په دنیا کې هم مزې کوو، بیا د لږ شان سزا خوړو نه پاس د آخرت مزې به موږ ته هم نصیب شي. دا د هغو غلط فهمي ده. خو دا ډېر غلط فکر دی، دا ډیر غلط اندیشه ده، ځکه تاسو وګورئ چې د دنیا اور او یا درجې د هغه حرارت د جهنم د اور نه کم دی. موږ نشو کولی چې دوه ثانیو درې ثانیو دپاره د خپل ګوته په اور کې ونیسو. آیا هغه د جهنم اوچ او یا درجې د هغه حرارت د دنیا د اور نه ډیر دی؟ او الله قهر و غضب هلته هم دی، ته هلته به څنګه الله ته جواب وایې او د هغه اور مقاومت به ته څنګه وکړې؟ بس په دې غلط فهمي کې خلق پراته دي چې شیطان ډیر مسلمانان د توبې نه محرومه کړي دي. په دې سلسله کې قدرمنو اوریدونکو دوه خبرو ته که متوجه شئ. اوله خبره دا ده چې الله رب العزت ته موږ ډیر شکر گزارو، د الله شکر وباسو چې موږ یې د مسلمانانو په کور کې پیدا کړو، او الله رب العزت موږ ته د ایمان او اسلام دعوت را نصیب کړ. خو د دې خبرې څه ضمانت نشو کولای چې دا د ایمان او د اسلام دولت الله موږ ته راکړی او دا به تر آخره پورې موږ ځان سره وړو، د دې ضمانت نشو کولای. دا ضمانت چا سره نشته چې نن مسلمان دی نو سبا به هم مسلمان وي او تر مرګ پورې به مسلمان وي. نفس او شیطان خو د ایمان او د اسلام غله دي، هغوی هر وخت په دې کوشش کې لګیا دي چې کوم وخت به دا غافل شي چې د دې نه د دې ایمان او د دې اسلام موږ واخلو. او دا معلومات هم نه کیږي چې زموږ خاتمه به څنګه وي، چې زموږ خاتمه به په ایمان وي او که نه وي. او په دې غلط فهمي کې موږ غورځېدلي یو چې یو ورځ نه یو ورځ به الله موږ ته نجات راکوي، خو د خپل د خاتمې او د پای نه خبر نه یو چې آیا زموږ پای به په ایمان وي او که به نه وي. زه غواړم چې ستاسو په خدمت کې د دې سلسلې یو څو عبرتناکه واقعې درته ذکر کړم، چې تاسو ته معلومات وشي چې ایمان وړل په آخر وخت کې څومره مشکل کار دی. امام احمد حنبل
رحمه الله تعالی علیه تاسو پیژنې ډیر جلیل قدر عالم امام پیشوا په فقه کې د هغه د وفات وخت و. نو د وفات په وخت کې په امام صاحب مبارک باندې بیهوشي راتله. د امام صاحب ټول شاګردان ورسره ناست ول. بس د امام صاحب مبارک د ژبې نه به دا کلمه راوتله، دا جمله اوس نه اوس، اوس نه اوس. کله چې امام احمد حنبل په هوش کې راغی نو ورسره ناستو شاګردانو د امام صاحب نه پوښتنه وکړه چې کله به په تاسو باندې بېهوشي راتله تاسو دا جمله لوستله چې اوس نه اوس، د دې څه مطلب دی؟ موږ خو په دې باندې پوه نه شو. نو امام احمد حنبل رحمه الله ویل کله به چې ما باندې د بېهوشي دوره راغله نو شیطان به زما مخې ته دغه حالت کې راغی، په سر باندې به خاورې او چه اچولې او د افسوس نه به لاسونه په سر باندې مګل او دا به ویل چې احمده های افسوس، ته زما د جال نه بچ روان یې، یعنی ته مې ګمراه کولی ونه شوې. امام احمد حنبل وفرمایل چې کله شیطان دا وایي نو زه هغه ته جواب ورکوم چې اوس نه اوس، یعنی تو سد دستا د جال نه زه خلاص نه یم تر څو چې زما په بدن کې سا موجوده ده، روح موجود ده، زه ستا د جال نه محفوظ نشم پاتې کیدی. کله چې زما روح ووزي او ایمان سلامت د ځان سره یوسم بیا به زه ستا د جال د واقعې نه محفوظ پاتې شم، خو تر څو چې زما په بدن کې د ژوند سلګۍ باقی وي زه ستا د خطرې نه محفوظ نشم پاتې کیدلی. قدر منو اوریدونکو مسلمانانو ورونو خویندو، تاسو خپله فکر وکړئ، سوچ وکړئ، هر کله چې دومره لوی عالم امام پیشوا د الله عابد چې د هغه ټول ژوند د قرآن او حدیث په خدمت کې تیر شوی، هر کله چې هغه د هغه دا حال دی نو زموږ او ستاسو حال به په آخره کې څه وي؟ نه، راشي دا غلط فهمي د ذهن نه لرې کوي. د اوله نه د الله رب العزت د احکامو د اوامرو پابند شئ او دا دعا کوي چې یا الله زموږ آخره خاتمه په ایمان باندې تمامه کړي. د دارالعلوم دیوبند شیخ الحدیث دویمه واقعه، حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله هغه به په خپل درس کې د یو ترکی عالم واقعه بیانوله چې یو ترکی ډیر لوی عالم او ډیر محدث و چې د هغه د حدیثو درس ته به په زرګونو طالبان ناست ول. کله ناکله به هغه ترکی عالم د خپل په درس په دوران کې بې اختیاره دا جمله ویله چې شکونکی کامیاب شو، شکونکی کامیاب شو. آخر یوه ورځ طالبانو د هغه شاګردانو د هغه نه پوښتنه وکړه چې د دې جملې څه مطلب دی چې شپونکی کامیاب شو او شپونکی کامیاب شو؟ هغه ترکی محدث او عالم د دې جملې پس منظر داسې بیان کړ چې یو ځلی د سفر په دوران کې زما شپه په ځنګل کې راغله، هلته یو شپونکی هم و چې د هغه سره د هغه څاروي هم ول، دواړو م شپه یو ځای تیره کړه. دا د خدایي شانو چې هغه شپه د لیلة القدر شپه وه، د قدر شپه وه او د الله رب العزت انوارات محسوسېدل. ما او هغه شپونکي دواړو مشوره وکړه چې د قدر شپه معلومیږي څه خاص دعا نن د الله نه وغواړو چې الله زموږ دعا قبوله کړي. نو شپونکي د رب نه دا دعا وغوښتله چې ای زما پروردګاره، زما خاتمه په ایمان باندې تمامه کړي، زما خاتمه په ایمان وکړي، د دنیا نه مې بې ایمانه بونهځې. او ترکی عالم ویلې ما دا دعا وغوښتله چې الله زما د درس حلقه لا هم زیاته کړي چې ما ته طالبان ډېر زیات زیات د حدیثو د ویلو دپاره د دنیا د هر ګوټ نه راشي. نو شپونکي زما په وړاندې کلمه ویلو سره د دنیا نه لاړو او وفات شو، او زما د یعنې د دواړو دعا قبوله شوه، هم زما دعا قبوله شوه هم د شپونکي. شپونکي چې کله دا کلمه ویلې نو د دنیا نه لاړو، الله آخره خاتمه په ایمان تمامه کړه، او زما دعا هم قبوله ده چې تاسو وینئ چې د هر طرف نه ماته قافلې د طالبانو د احادیثو را روانې دي. خو اوس ماته د خپل ایمان خطره لګېدلې ده، معلومات مې نه کېږي چې زما د ایمان به څه جوړېږي او زما خاتمه به په ایمان باندې وشي او که ونه شي. نو په دې وجه چې کله ماته هغه د قدر شپې قصه را یادیږي نو به اختیار زما د خولې نه دا کلمه وزي چې شپونکی کامیاب شو، چې هغه خپل ایمان بچ کړو د ځان سره یې وړو، زما نه د هغه دعا غوره او بهتره وه. نو قدر منو اوریدونکو، تاسو خپله اندازه او فکر وکړئ چې داسې محدث، داسې عالم چې د هغه د ورځې او شپې مشغولتیا د محمد رسول الله احادیث لوستل، د رسول الله د احادیثو لیکل،
رسول الله د احادیث مطالعه کول ول چې هر کله هغه ته په ایمان باندې د خاتمې خطره وي، چې هغه ته معلومات نه کېږي چې خاتمه به مې په ایمان باندې وشي او کنه، نو زموږ استاسو به څه حال وي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي او الله رب العزت دې زموږ آخره خاتمه په نور د ایمان باندې تمامه کړي. همدارنګه درېیمه واقعه د عبدالقادر جیلانی نوم سره ټول آشنا یاستئ چې ډېر لوی متصوف د الله عالم ولی، هغه د ژوند په آخري دور کې د منظرې دپاره ځنګل طرف ته لاړو، نو ناڅاپه یوه رڼا ښکاره شوه. هغه رڼا فورا د آسمان غاړې راګیر کړې، هر طرف ته تیته شوه. د هغې رڼا نه دا آواز راغی چې عبدالقادره، زه ستا رب خبرې کوم. ای عبدالقادره، تا د دین دپاره ډېر لوی مشقتونه او محنتونه برداشت کړي دي، ډېرې مجاهدې دې وکړې، اوس د نن نفاس ما تا ته منځونه روجې معاف کړي دي، د دین ټول احکامات مې ستا نه اوچت کړل، ستا چې څنګه زړه غواړي هېڅ ستا نه به پوښتنه نه کېږي، هماغسې کار کوه. د دې آواز اورېدو سره عبدالقادر جیلانی فورا وی لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم، ای مردوده لرې شه، ته ابلیس یې، الله رب العزت د خپل پیغمبر نه منځونه او روژې معاف نه کړل، د محمد رسول الله نه زیات دین دپاره محنت چا کړی او د هغه نه زیات د دین دپاره تکلیفونه چا پورته کړي دي؟ هر کله چې هغه ته هم الله تر آخره پورې منځونه او روژې معاف نه کړي، نو زه څوک یم چې الله ما ته منځونه او روژې معاف کړل؟ شیطان فورا چال بدل کړ، دوباره ای آواز ورکړو چې عبدالقادره، نن ستا علم ته بچ کړي، ګڼی ستا نه مخکې او یا داسې پیران چې ځان ته به پیران ویلي وه چې هغوی په آخر عمر کې دغه شان ما ګمراه کړي ول، خو ستا علم ته زما نه بچ کړي، که چیرې ته عالم نه وای نو ته به هم ګمراه شوی وای. عبدالقادر جیلانی فورا وویل لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم، ای ظالمه، دا ستا دویمه حمله ده، زه خپل علم بچ نه کړم، یعنی زه خپل علم نه یم بچ کړی، بلکه خپل الله زه ستا د وسوسې او د ستا د دوکې نه ساتلی یم، که چیرې د الله توفیق راته نه وای میلاو شوی نو زه به هم په هغه ګمراه کیدونکو کې شامل وم چې تا ګمراه کړي دي. ډېر داسې پیران وي، اوس یې موږ وینو چې بدعاتو خرافاتو شتیاتو کې ګیر دي او آخر شیطان د دنیا نه بې ایمانه بوزي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا دي د شیطان چلونه او دوکې، معلومات نشته چې څومره په آخر کې په دې دوکو سره مردود جوړ کړي او د دنیا نه بې ایمانه بولي او د رب د درګاه نه یې شړلي او محرمه کړي دي. الله رب العزت دې په خپل فضل سره زموږ استاسو حفاظت وکړي او آخره خاتمه دې زموږ الله ښه کړي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا غلط فهمي د ذهن نه لرې کړئ چې په دنیا کې به ګناه کوو، په آخرت کې به الله موږ جنت ته بیایي. چې په دنیا کې ګناه کوي معلومات نشته چې آخره خاتمه به ستا څنګه وي، چې الله رب العزت به تا بخي که دې نه بخي، ایمان به تا ته شیطان پرېږدي که دې نه پرېږدي. نو په دنیا کې تر خپل وسه پورې د الله د اوامرو او د محمد رسول الله د لارښوونو مطابق عمل کوه او دا دعا کوه چې الله په خپل فضل سره موږ معاف کړه او آخره خاتمه زموږ په ایمان کړه او د شیطان د وسوسو او د شیطان د هغه دوکو نه چې مسلمان په آخر کې بې ایمانه د دنیا نه بیایي موږ محفوظ وساته. څلورمه واقعه د امام فخرالدین رازی ده. د امام فخرالدین رازی نوم سره، د هغه فقاهت سره او د هغه علم سره علما آشنا دي. ډېر لوی فلسفي عالم دی چې تقریبا تفسیر کبیر په څو جلدونو کې، په متعددو جلدونو کې، په شل دېرش جلدونو کې هغه د قرآن تفسیر لیکلی دی. نو د امام رازی رحمت الله علیه د زنکدن وخت شروع شو، د وفات حالت یې وه. نو شیطان هغه ته راغی، امام رازی ته یې ویلې چې امام صاحب، تاسو عالم آخرت طرف ته روان یئ، رب سره ملاقات دپاره روان یئ، نو تاسې ووایئ چې د دنیا نه څه سیز خپل ځان سره وړئ چې هغه هلته ستاسو په کار راشي. امام رازی وفرمایل چې دا کلمه ورو چې لا اله الا الله محمد رسول الله، د توحید کلمه ځان سره وړم او الله رب العزت د دې کلمې ویونکي دپاره د مغفرت وعده فرمایلې ده. شیطان ویل ته د توحید قایل یې، آیا تا سره د الله په وحدانیت باندې څه دلیل هم شته؟ د امام رازی ټول ژوند د عقایدو په موضوع باندې بحثونو کولو کې تیر شوی و، د هغه سره د دلایلو څه کمی و؟ د شیطان په جواب کې هغه د الله تعالی په وحدانیت باندې یو دلیل بیان کړ.
شیطان چې کله دلیل واورید نو ویل چې ستا په دې دلیل باندې خو فلانی اعتراض او اشکال واردیږي، لهذا ستا دلیل مات شو. نو امام رازی دویم دلیل بیان کو. تقریبا امام رازی یو د پاسه سل دلائل د الله په وحدانیت باندې بیان کړل، خو امام رازی به چې کم دلیل د الله په وحدانیت باندې بیانوه شیطان به با په هغه باندې اعتراض کوه. نو اوس د امام حالت د خطری حالت و، چې عقلي دلیلونه خو هغه ټول ختم شول. خدای مکړه چې په آخر کې ایمان ګډوډ نشي، د ټول عمر ګټه به ضایع شي. خو الله رب العزت په امام فخر الدین رازی باندې رحم وکړ. د هغه استاز د هغه شیخ شیخ نجم الدین کبری رحمه الله چې ډیر وچت عالم و او بزرگ اولی و، گویا چې امام رازی د هغه محسوس شو چې شیخ ورته ووایي چې ووایه چې زه الله تعالی بغیر د څه دلیل نه یو منم. الله منم یو دی خو بغیر د دلیل نه منم. نو شیطان بې جوابه شه. په دغه حالت کې امام رازی رحمه الله وفات شو. نو الله رب العزت دې په موږ باندې فضل وکړي چې موږ به الله په څه امتحان کې راپریوزو. دا وچت علما اولیاء الکرام محدثین د رب په داسې امتحانونو کې راغلي زموږ به څه حال وي. نو په دنیا کې نیک عملونه کوئ، خپله خپل کورنۍ د الله دین طرف ته وهڅوئ، د خپل ماشومان د اوسنه دین سره آشنا کړئ، د خپل زنانه دین سره آشنا کړئ، د رسول الله سیرت هغو ته ولولئ، د الله کلام هغو ته ولولئ، دا واقعات هغو ته ولولئ، او په خپل ټولو دعاګانو کې دا دعا کوئ چې یا الله زموږ آخره خاتمه خرابه نه کړي، د دنیا نه هم ته به ایمانه بونځې، دنیا نه هم په ایمان سره بوځې. دا غلط فهمي د ذهن نه لرې که چې نن په دنیا کې بد کوه او په آخرت کې به جنت ته ځې. دا معلومات نشته چې دنیا نه به ته په ایمان سره ځې او که به نه ځې. همدارنګه حافظ غلام محمد رحمه الله ډېر جلیل القدر عالم تیر شوی چې د قادیانانو په مقابله کې هغه ډېره سخته مبارزه کړې ده، او مدینې منورې ته لاړه. دېرش کاله په مسجد نبوي کې د قرآن کریم درس وکړه او ملته وفات شو، او په جنت الوقیع کې دفن شو چې هلته زرګاه په زرګونو صحابه کرام او د محمد رسول الله ازواج مطهرات هم دفن دي. د هغه زوم مولانا عبدالرحمن هغه لیکي چې حافظ غلام محمد صاحب په حرم کې د روجې په میاشت کې دننه ناست و. هغه وایي چې مولانا غلام محمد صاحب ما ته دا نصیحت وکړه چې ای زویه، دلته ډیر داسې متبرک مقامات دي چې هلته دعا قبلیږي نه رد کی. په بیت الله کې چې کله په تا بیت الله باندې د الله په کور باندې د ستا ړومبي ځل باندې نظر پرېوځي، سترګې دې لګیږي، نو کومه دعا چې ته وغواړې الله هغه نه رد کوي. د میزاب رحمت په مقام باندې چې کومه دعا وغواړې هغه الله نه رد کوي، قبلوي یې. د زمزم د اوبو په څښلو په وخت کې چې کومه دعا وغواړې الله هغه قبلوي، نه رد کوي. نو قاری عبدالرحمن وایي چې ما ته غلام محمد رحمه الله دا ویلې، په دې ټولو ځایونو باندې نور دعاګانې پرېږده، صرف د ایمان باندې د خاتمې دعا وغواړه چې الله زما خاتمه په ایمان باندې وکړي. او دا ډېر لوی دولت دی. دا خیال مه کوه چې زه د دین خدمت کوم، دا ټول خدمت به دې هغه وخت په کار راشي هر کله چې خاتمه په ایمان باندې وشي، او که خاتمه په ایمان نه وي دا ټول به عباس او ضایع شي. او په آخر کې دا واقعه هم واوروله چې دلته د حرم شریف یو مؤذن و چې هغه څلویښت کاله په کعبه کې بیت الله کې اذان ورکو، د الله اکبر آوازونه یې پورته کول، خو کله چې د هغوی آخري وخت راغی نو قرآن یې راوغوښتل او خپل مخې ته یې کیښوده. په غوسه کې ویلې چې زه دا نه منم، زه دا نه منم. هغه په دې حال کې وفات شو. استغفر الله، نعوذ بالله من شرور انفسنا. دنیا نه بې ایمانه ده. زما قدرمنو اولیدونکو، مسلمانانو وروڼو خویندو، ډېر د ویرې مقام دی. په ژړا ژړا د الله نه په خیر سره د خاتمې او په ایمان باندې د خاتمې دعاګانې وغواړئ. دا ډېر لوی دولت دی. د ټول عمر محنت به دې په دې سره کامیاب شي، او که خاتمه خرابه وه نو ټول محنت به دې ضایع شي. نو مسلمان دې په دې غلط فهمي کې نه مبتلا کیږي چې زه مسلمان یم، د مسلمانانو په کور کې پیدا شوی یم، کلمه مې ویلې ده، مونځ کوم، روژه نیسم، بس اوس ما ته د جنت ټکټ راکول کیږي. نو په هر وخت کې ویریږئ، په سلګو سلګو وجاړئ، او په ایمان باندې د خاتمې اسباب اختیاروئ، او د خاتمې خرابولو چې کوم اسباب دي د هغې نه ځان وساتئ. نو قدرمنو اورېدونکو، دا یو څو واقعات وو چې ما تاسو ته د عبرت دپاره بیان کړل.
ډیر اهم او خاص واقعات پاتې شوي، ان شاء الله هغه به په بلې خبرونه کې زه تاسو ته وړاندې کړم. نو الله رب العزت دې زموږ او ستاسو آخره خاتمه په نور د ایمان سره تمامه کړي. الله دې موږ او تاسو د دنیا نه په ایمان سره بوزي، د بې ایمان نه دې الله موږ وساتي، او زموږ عقیده دې سالمه او صالحه هغه عقیده دې وګرځوي چې پاکې د الله د وحدانیت عقیده، د محمد رسول الله د حقانیت او د رسالت عقیده پرته وي. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله مو مل شي. وكم أغمضت من جوف لترويني بتحناني، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك سائرة تخاف علي من قطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقسى من فجر، يحار القول في وصف الذي لاقيت من هجري، وقلت مقالة لا زلت مدكرا بها دهري، محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري، محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري. فسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبث بكل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. برك يا منى عمري إلى والكون أوصاني، رضاك سر توفيقي وحبك وامضي برك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاك سر توفيقي وحبك وامض إيماني، وصدق دعائك انفرجت به كربي وأحزاني، ودادك لا يشاقرني به أحد من البشر، فأنت النبض في قلبي، وأنت النور في بصري، وأنت اللحن في شفتي، بوجهك ينجلي كدري. إليك أعود يا أمي غدا أرتاح من سفري، ويبدأ عهدي الثاني ويزهو الغصن بالسهر. إليك أعود يا أمي غدا أرتاح من سفري، ويبدأ عهدي الثاني ويزهو الغصن بالسهر. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبث بكل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين